Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Arsu nanchiayu divide. Divide taksimawalu tayayi. Yani bahel ki to sita da yo shakali khayalai dai. No di dhiri na muntu si hampi yugu chi yo utamitra line dai. Dai po saluru tutu vishalai dai. Hara tuta tutu metra shavido. Dvata metra. No har tuta dvata metra shavido. No muntu si di divide po sita yu line po mushakhasu segmentunu vishalai shu. That segment po bade mana na vi chi that segment po har tuta tuta vi tuta tuta bana ki ki hakikat ki bo yo line vi lekin po har vi shal shavi tuta ni bo yo point ta insert ka vi yo point po da shakal ki to si vi ne da sari kar khe ki point nishan de kana no maksad da de chi po da vi shal shavi sar had ni bo to ta yo point insert ka vi no ro bo line yo line vi ek point na ta isi vada bi akra shi maksad ni po shwai ar sam yo line rusmom line rusmom zuhida utta wahida ya masalan las wahida line me rusam kulo enter ko me zagoram chi da ga line po masavi to to visham masalan las wahida da chi po las to to visham tu su wahida bushi yo yo wahid yo yo meter bushi masalan zai po las to to visham ka po nu to to visham نو چې څومره ډېر منظم ویلی ډېر کړه هو شری ویلی ډېر کوي هغه اندازه بشي زرتم چیرې ډیوایډ تا په ډیوایډ نی کلیک کوم مته چې سلیکټ ابجیکټ ټو ډیوایډ کوم ابجیکټ ته ډیوایډ کوي سلیکټ کوي اوس دې ته لیکي چې انټر د نمبر اف سیګمنټس څومره نمبر چې مونږ غوړ امغه انټر کوو زه غواړم چې په لاسو برخه یو شم انټر ودلدو دا کچری موسره د پی ټایپ کپو دی او په ډیفالټ حالت کې به دی حالت کنه موږ شکل بدل کړو دا اوکی کم په دې قسم وی نو مقصد دا چې په دې قسم ته سوري شي تو سی بیا مثلا کنفیوز نشي چې دا اوس تقسیم ویلی نشو په دې کلیک کې ته خو ځکه دا یو لاین دی زه چې دا موو کوم حقیقت کې دی په دا شو طرف کې ویني چې تمره پوینټونه پرتا دی خالي په دې نه پوسه پوینټونه انزرټ کړی وي نو یو لاین دی نو دا پوینټونه چې بیا تک سه د نه استفاده کې نو پوینټ ټایپ ته استعمالول شي پی ټایپ یو شکل سره کول شي ا دې ته ور کول شي ا دې په شوي نو دې ته د چې د ډیوایډ دی بل رسم مثلا همدا یو سرکل رخولم چې ټایپ کوم ډی آی وی انټر کوم ډیوایډ مون تر کړو سلیک ابجیکټ چې دا په څو برخو تقسیم وي په 15 نو ته اوس دې ځنه کا ترسیم کې کبل چې شي کې ته منظم سره کړای شي دا برابر ولای شي دې مشکل څه ان دا یو سہولت ته چې ته د 15 ټو ویشلو د هر ټټې نه ته دې سم وسنه کړای شي یو خاط سره کړای شي رسمه ولای شي یا دا کپی کا دار کوم منظم کپی کا یا ریل لائن رخلا کوم سنت ته دینه کپی کوي ویني که سوي په دې کلیک کا په دې کلیک کوي ویني دا سې یو شکل ته سجن کړه شي برابر اول شي خو د ریویژن کې په دې کې هم کور استعمال اول شو مونږ ته په دې ریویژن کې هم ته هم استعمال اول شو نه لکه دې کې سندوس پته نه شوې خپل یو پتا شو په دې کې سیمه لول شو اکه زوس په دې کې یو بل دایره په مانس کې جوړ کم وینه دې نن تر دې پر دا یو پته دا بل پته تمام کې سره کا دا ټریم کا وینه دا تین ټریم کا په یو شب ځانې اړیدو د چې شو دا موږ ان تقریبا یو د ریزی نه جوړ کړو نو مختلفو اشکال په جوړولو کې په مختلفو نظرونو کې تم اصلا کور څنګه خستل شي کوم رقم چې ته یو ښه آیډیا ته جوړول شي ښه فکر ته سنجول شي ته استعمالول شي دې په شوي ارثم چې کله مې په ډیوایډ نه کلیک کړو په ډیوایډ نه مثلا ضرورت چې کوم یو سرکل رسموم
Vine? یو سرکل رسموم دست که واوری که بای زوی رسموم یو شکل دای مثلا لکه سر کامو چی دلتا پودین دا انزر کرد کنا هم دی کسا مثلا دا غا بای زوی تا پودین پودی هر پایند نی انزر کولش پودی پوش بای زر تم دیوائر تا پو ڈیوائیڈ میں چھے کلک کلیتے چھے سیلیکٹ ابجیکٹ ٹو ڈیوائیڈ دا ابجیکٹ سیلیکٹ ہوں مخ کے دے سیگمنٹونو دے انزرٹ کولنا لون دے لکھا لے چھے بلاک بی ٹائپ کوم یا پو بلاک نے کلک کم اوزی طریقی چھے انٹر دا نمبر آف بلاک ٹو انزرٹ تو سی چھے ورکائی دے و بلاک نوم ورکائی چه مونگی پا دی آماغ نکتونی چه کم ویویشو پا آماغ نکتونی بلاک انزرد شی پا تی پایشوائی مثلا داغا یو شکل دای او دینه مثلا زپو سایواز چکم یو دی راجو روا اینه پا تی کسم سایواز دی رام یو که دارا سیو اندازه مو که اسی مثلا دیو یوشی نشان شو پایشو مقصد نه زرسم چی دین دا سیلیکٹ کوام دا چی کوام دا بلاک تینا جوڑاوام بلاک تا نومر کوام مثلا چی شای دا بلاک من دوستو بخیر کی آئیو موسی اس مثال یا دا چی شای دای یو نشان دای مثلا یو نومر کم چی اے ایس دا چی کوام سپیسیفای ان سکرین سیلیک ابجیکٹ کم ابجیکٹ دا دای دا انٹر کرد بیک پائنٹ دا مقصد نی پوشو آئی نوم اے ایس سای دا میو کیک کرو دا یو بلاک شو دا اس مکمل سیلیکٹی گی مکمل یو بلتر تا مکوائی شی ارسام زا کورم چی دا غا بلاک دا شکل پو دین اے پو لس لس واخیدو کیو بیشم نو چیر ارسام دیوائر تا سیلیکٹ ابجیکٹ ایلون درسام بیا پو بلاک نی کلک کم Enter the name of block. Block نوم چه او؟ AS. Enter که ای. چه Enter میکرو یه چه Align block with object دا block align که وی دی دیگه object سر align دوی کسی او مقصد نی پیه گیسه او تیم چه یس Enter the number of segment چو segment تو که ای؟ مثلا پینزل اس یا لاس Enter دل دو نمون دا غا جسم پا دینی منظم ساری کرلو پا پینزل لس توتو موی شلو دا هر توتا چی توا گرنی سو توتی بوی پینزل لس توتی بوی مخیطی چی سوم ری پا پینزل لسو یو تقسیم کرو چی سوم رسی امغ بیوی توتا بی دی پایشوائی اصلا زی امداز سیر کل رو خوالم کپی کوام ای دیزی تا چکم بیاسم ڈیوائر تھا ڈیوائر کے ابجیکٹ سیلیکٹ کوام بلاک انٹر کوام ڈاون ایرو کی بٹن وائم بلاک انٹر دا نیم آف بلاک نومی چھے ہو اے ایس انٹر ٹائم چھے نئی الائن کوام نو این ٹائپ کوام یا لون دی کل دی چھے یس او نو تو ٹائم پو نو کلک کھائے پوسی کولتا بو یا این والی کھائے گوستا ہے چھے enter the number of segment in the last alignment ہوں نو اکڑو دولتا دیدے دی مخیر دی direction سر alignment ہم دا یعنی کہ دیدے گی مون دا x میں خوار پا نظر کی وانی سو دا میں خوار ہے دا میں خوار او دی دائرے پا دا مخیر نی تنجانت دا تنجانت ندائی دا او مدی میں خوار ہے دا فکی میں خوار ہے دا پا دیرے پا محیطی تنجانت ہے لیکن دلتا تنجانت نہ دائی فرق پوشو آئے دا چھے وہ دیوائیڈ بل ارسم میجر تا مثلا زیو لائن جڑوں سو وخی دا لاس وخی دا انٹر میجر کمان ترسم پا میجر نشتو سی ودہ رگائی تو سی تشیک ایلون دی دا ہلپ نا معلومی گی یو لائن دای
دای په درو ټوټو ویشلای دی. د ډیوایډ سای فرق په دې کې دی چې په ډیوایډ کې مونږ ته وی چې یو لاین دی مثلا لس وحیده دی په پنځو سیګمنټو ویشه، مساوی د سټارټ پوینټ نه تر اینډ پوینټ پر مساوی په پنځو ټوټو تقسیم کړو چې هر ټوټه څومره اوږدوالی روغل هماغه برابر کړو. په میجر کې څه توپیر دی؟ په میجر کې مونږ یو لاین په ټوټو ویشلی شو، په سره کم ټوټو تب سیگمنٹ اوږدوالی ورکوي چې لس متره لینتھ لري د لاین. دا تمو ته درې درې مترو کې جدا کا د سټار پاینټ نه درې درې مترو کې جدا کا چې څومره ټوټې کې روغلې ته بیا په داسې نه ګرځم چې څوک کرسي. که چیرې یو وړیکې ټوټه کې پاتې شوه پرېږدې، لکه په دې لاین کې د هیلپ کې وینه یو وړیکې ټوټه پاتې شوې ده. دې مقصد دا ده چې دا یو لاین دی په دوه دوه واحده کې مو ته جدا کا، که په خیر کې کمیږي که زیاتېږي ته بیا توجه ماکه. زه اوس سرسم دې ته که دا زه اوس پلاسو نه هغه ورکم بیا تاسې هغه سره توپیر نه شی کړی میجر ته ویلي مساوي شو. داسې عدد ورکړي چې پراب تقسیم نه وي. هر څه میجر ته په میجر کې تی سلیکټ ابجیکټ د تلیکي سپیسیفای لینت اف سیګمنټ ولته نمبر اف سیګمنټ وی دلته لینت اف سیګمنټ شو. په لاسو ټوټو مو ولته مثلا چې په پنځو ټوټو تقسیم کړي څومره واحد درکړو، دلته زه څه وته یم چې مثلا هر ټوټه دوه نیم دوه نیم متره کا دوه نیم نه یا درې درې متره په درو درو مترو کې مو ته ټوټه ټوټه بې لکه د سټار پاینټ نه درې انتخابوم. انټر ودلدو د سټار پاینټ نه درې متره دې ځې پره شوه فاصله، درې متره دې ځې پره شوه، درې متره دې ځې پره دا وړه ټوټه پاتې شوه. دې ته هېڅ توجه ونه کړه ځکه بل درې متره په راکې جوړېږي نه نو پرې خوه. په فرق پوه شوی؟ دا فرق دی. دا ډیلیټ کوم. هر سم چیرې ډیوایډ ته میجر ته ایم ای چه دی شارټ کټ دی سلیکټ ابجیکټ او تین چې څلور څلور مترو کې بیل کا انټر دې ټوټې لا ویلې کړې دې نه تر دې پر څلور متر شو دې نه تر دې پر څلور متر شو دا څلور نه پوره کوي پرې خوا. یو دې بل توپیر پوه شوی؟ او همدې قسم سره مونږ بلاک هم جوړولی شو. اصلا دا ایریز کم هر څه میجر ته په میجر کې مې چې دا سلیکټ کړو ډیوایډ رکم مونږ بلاک نه هم استفاده کړای شو. بلاک نوم چه دی؟ اے ایس. انټر کا یس. څو دونه سپیسیفای لینت اف سیګمنټ په کوم کوم لینت کې چوي مثلا زه وته یم چې په درو درو مترو کې وچوا دز نه درې متره دز پر دای دز نه درې متره دز پر دز نه دز پر دا وړي ټای پرې مته پښوای. مثلا یو موټر د رخصتو موټر نو ته دا رقم دی اره رقم په دینه هم مشال شي په دغه دو متر درې متر کې سیګمنټونه په دې پاتن ته سره کړه شي مشال شي الاین کمانډ کې کې الاین کې لکه په اری کمانډ مې چې هم ډیوایډ او میجر یلی وو دې پوه شوی ملتې بیا وکسای. بل رسم چیرې؟ ریجن ته. ریجن دې پورې استعمالیږي د هیلپ نه تاسو خپله وینه د ټول ټیپس نه یوه پرزا جوړه کړې ده. په پرزا کې منځ کې دایرې داخلې کړې دي یو ریکټینګل یو داخل کړی دی دا ریکټینګل بیا تینه کټ کړی دی پوه شوی. نو مونږ ریجن استعمالوو. زه چې کله ریجن استعمالوم نو زه مثلا باید څو شکلونه ولرم. اڅم یو دایره رو خولم بیا څم چیرې یو ریکټینګل رو خولم ټې پوه شوی. مثلا اڅم یو بیضوي رو خولم نو زه غواړم چې دا ریجن کم د ریجن فایده څه شی ده مقصد څه شی ده. کله چې دا دغه شکلونه مو جوړ کړل ته حقیقت کې یو داسې یو لاینونه د مانس کې تش دي سره دي مانس کې تش دي. لیکن کله چې زه دا ریجن کم چې ریجن کم دا په حقیقت کې په مانس کې په سطح او په خلې شي یو سطح شي ریپوش وای. زه چې اوس په دې نه ودرېږم
circle day chipude wadaregam chise day poly line day chipude wadaregam no putul tips ki mungta har yukai da ellipse day zartam region tha chipu region ni me click kro detail select object kum object region kai maslan da region kawam da region kawam bas selection yama de mukini ki sam selection kala shu enter ka sato piri wakro ilon di holi kal che two regions created dwa region jur shwal to si us po fark pe gai mun to si us po fark na pe gu fark po de ki da yo che ta po de ne wa da re gai di tali ki che region da region shu mak ki circle ho da poly line ho region shu da ellipse ta amag ellipse ta region kada mun da de po shwai کاسه تو سې وسې دې په فرق نه پیګای یو ریجن دی چې په ودرګه مونږ ته خایي اوس ارسم چره دا په 2D وایر فریم ورک کې دی په 2D وایر فریم ورک دا معنی چې کدا مانس کې ډاکې کته شي که سطح وي که جسم مونږ ته د 2D د وایر فریم خای څنګه کوم ځکه چې دا سیګمنت انزرته مونږ ته خالي سیګمنت بریخي زده ستاري کوم شیډډ کوم دا شیډډ ریلیستیک دا په 3D کې به مونږ ته سیایو اوس خلی دومره کا کدی نیم چیکلو کا بده م ریلیستیک نیم چیکلو کا پشیدت نیم چیکلو یعنی دا حقیقت کی وسط نه دو دین حقیقت کی وسط خو جوړ شوی دو اې دی فائدہ چې جوړ دی نه مون فائدہ په 3D کې ډیره فائدہ خو دو دی 3D جسمونو په جوړولو کې ډیره فائدہ نه خو دو په دې په شوای په 3D کې مون هم بیا په دې کور کو نو کله مو چې وا سحاری جن کړه نو مون په دې نه مثلا بیا درې کمانډونه اپلای کولای شو دا غا شکل خپل مان کې سره یو ځای کولای شو یو دی بل نه منفي کولای شو او یو دی بل مشترکه برخه مون ته سره راولای شو دی پوه شوای مثلا ارسم دا غا شکل چې دی 2D وایر فریم ته مثلا وړو دا شکل زه موو کوم چې موو میکرو مثلا په دې کې سم وینه په دې کې سم موو کړو پوښ وای زه سم چې دغه نه زه یو شکل جوړ کوم زه چې دا ټایپ کوم یونین یو ان آی ټایپ کوم یونین کمانډ نو اډوړه به سلیکټ کړئ ځکه چې اډوړه زه سره یو بل سره سره کوم ویل کوم دا نه به سره کلیک کړئ انټر کړئ دی بل سره شو یونین شو یعنی کچې دم ریجن نه وای دا یونین کې دونه مقصد نه پوښ وای ارسم اې د جسم ته د اوریجن کړه نه دی صحیح شو دا زمو کوم اې د زتا اې د سټری کوم یونین کوم ارسم یو ان آی سلیک ابجیکټ انټر نشو یونین کنه ولې دا غ ریجن نه دی نو زب اول دا ریجن کوم شارټکټ شه دی ار ای جی کغلی ار ای ولیکم بیا دا ریجن دی دا ریجن دی ریجنریټ ولا دی ریجنریټینګ ماډل څو چمتو سی پوینټر ریجنریټ کول صفه ریفرش کوي د دې په خاطر دی لیکن چې ار ای جی کوم دا ریجن دی شکل نه ویني پاتل کیږي دا ریجن موږ سوالو په دې هم کلیک کوم انټر دا هم ریجن شو چې په ودرېګم مو ته چې دا ریجن دی پښه وای زه اوس د خپل مانسکي طریق ولا شم یونین کولای شم مثلا دا یو بل از کپی کوم دې ځنه کپی کوم دې ځته دې پښ وای د یو سره یونین کوم د بل سره کوم نه سبټراک کوم ارسم یونین تا دا سره کوم انټر یو نه شو دا جسم اې دې نه منفي کوم چلی کوم سبټراک اس یو منه سبټراک په دې کې سلیکشن بیا د کیسه سره کې چې اول په هغه جسم ته تسلیش کوي چې هغه سورس فایل وي بل تر منفي کوي لکه مفروق مفروق من هو څه وته ای په څه وای نو زه دې کې نه د منفي کوم اول دا سلیکټ کې اوس به انټر کوي پیور بنا سلیکټ وای انټر بیا پر شډا به سلیکټ کوي اوس به انټر کوي نو یو برخه نه موږ دا برخه سره کړه سبټراک کړه دې په څه وای همدا سیتو چې په مانځ کې یو شکل کې مثلا غوړه شای
بل شکل هم کې جوړول شي چې دا تاسو سره کې سبټراک کوي دې کسم تاسو سره کوم ریجن کوم وینه چې سلیکټ ریجن بیا تم چیرې سبټراک تا دې جسم نه انټر کوي زته چې سم سره کوم منفي کوم کله دا څو چې ګټو دی وایر فریم کې وکسې پر ریلیستیک کې یا په شری وینه اته کې سم فریم وسط خړو د مقصد نه پوښوي اته کې سم وسط و دې وسط سره موږ څه مختلف شکلونه بیا جوړولې شو وینه مختلف اشکال پر زجات موږ څه سره کړو شو دې نه جوړو شو ریجن نه کدامانس کې دایره مو ریجن نه وای چې نه سب ترکړی مو نه وای دا چې وساري وای فیل وای ډاک وای دا مو تینا ختم کړه سب ترک منفي مو کړل ته ځکه سروای ما تر ولو پدې پوهې وای ارسم چیرې انټرسیکټ تا د شکل د کنا مثلا زې یو بیزوی شکل جوړوم په دې کې سم سره ارسم دا غو بیزوی شکل سره دې په دې کې داسې دخیلوم که داخل میکړه دا سره کوم ریجن کوم د دې انټرسیک حصہ کومه وادو دا دې زپرا دا انټرسیک حصہ دو دا زری ریجن کوم انټر ریجن ورکنا اوس چیرې سم انټرسیک تا سلیکټ ابجیکټ ا دوړه سلیکټ کوم انټر د پښوی نو د دې ترمن چې کومه حصہ مشترک وي یعنی متکتې صرف وي هغه برخه تاسو ته پرګادي نور ختموي د مقصد نه پوه شوای ان ډیر په مختلفو په 3D کې موږ به د نړۍ څخه په داګو تاسو ته په خپل د 3D اپشن دی که تاسو دا انټرفیس 3D ته بدل کړئ نو بینه تاسو ته دا ریپوزیټری دی یونین سبټراک انټرسیکټ که ستاسو په 3D انټرفیس کې تاسو ته ښایي راځي ویلې دی نه موږ په 3D کې ډیر کور خپلو ویډیو جنې په 3D انټرفیس کې د اپشن تاسو ته مختار وړي دی 2D انټرفیس کې مثلا موږ د انټرفیس په دانه کو ذکر دی و جنې انټرنټ ضروري مقصد دی ریجن وو دی ریجن په مقصد پوه شوای نو کله چې موږ یو شکل ریجن کو نو هغه بیا موږ دی بل شکل سره دی ریجن شکل سره یونین کولای شو سبټراک کولای شو انټرسیکټ کولای شو اذن بیا موږ تاسو شکل شو یو 3D ماډل جوړولای شو نو تاسو بیا په دا په 3D ماډلینګ کې د نشته په دا کوي یاوي چې مقصد تو سی وسنه سره بلاد وای بلر سم ډونټ تا ډونټ چې دی دا یو چې دی یو مثلا یو رنګ شکل دی ډبل سرکل دی دوه ډایمیټر لري سیدو ان دې د سره سره کار کې چې بریږي دا په ډونټ جوړی کړي دی په د هیلپ کې مثال تر وړای دی چې د سره سره شکلونه چې بریږي دا په ډونټ جوړ کړي لیکر دی سړی سار دی د نور شایون دی دا ګرد ګرد دی تیارې دا راځي د پډونټ جوړ کړی دی جونټ کې بنګړې رقم شکل دی چې پډونټ نه زکل کلیک وکم پوری جن کې مشکل نه وکنا ارتم چیرې ډونټ تا پډونټ کې چې کلا کلیک کړو نو یو څه ته انسايد ډایمیټر دیننې کوټرې څومره دی دایرې مثلا زه ته لیکم چې یو متر انټر بهرانې څومره دی مثلا یو اشاریه 15 متر انټر کلیک مې وکړو وینه یو تاسو ته په دې کې سم یو شکل ساري شو جوړ شو چې د دېغه شکل د ننې کوتر دغه څومره یو هیت او د بل څومره یو اشاریه 15 په شپه په د ننې بهرني کوتر نه ځکه دا حقیقت کې د دې ری دي کنه حقیقت کې د دې ری دي مثلا ریجن شوی دي د پښوی د کیسم سره مثلا اې دغه نه موږ تاسو په مختلفو ځایو کې استفاده کولای شو مثلا یو سرکل دی ته جوړوي او هغه سرکل ته په مان کې هیڅ کوي بعضی خلک مثلا یو سرکل جوړ کی سرکل د بعضی پور کې استفاده تات نه کی دا سرکل بیا په مان کې هیڅ کی چې هیڅ کو دا سلیکټ کی وینې په دې کیسم سره سره کې رنگ ویر کی نو دا اصلا دوه کمانډونه دی یو سرکل دی بل هیڅ کمانډ دی نو دا پروجیکټ هم دروندوي او دا په کور کې یو ستونزه منځ ته کوي
هیڅ ته په کپی مو کې بده کې سړی مشکلات سره مخ کوي کنه نو انا بهتره خبره دا غو چې ته چې وکی د ډونټ نه استفاده وکې ډونټ کې مو سره کم در کم دایره جوړو په ډونټ نه کلیک کم د په ډونټ نه مچ کلیک وکړو د نه نه دایره کو ته څومره کوم صفر دا صفر کم صفر وشي بهرنۍ کو تر څومره کوم اګه څومره چې دایره دو مثلا زه یو شاره پینځه کوم انټر وینه کلیک کا فیل فرام کمال ویلی دینانای کوتری سپر شو او بهرنای کوتری څومره شو یو شاره پینځه شو نمون ساری کو اوس کا ست ټول یو شکل دی دا ته په سونه یو بدر ته مو کولای شي کپی کولای شي ډیر خاص په دات نکړای شي په دار کوم شکل کې جته مختلف رنگونه هم یو کولای شي نو په مختلفو مقصدونو کې هدفونو کې تاثیر کولای شي استعمال کولای شي دی په شوای مثلا یو دې استعمال ته چی شي دی لکه زه یو بیم مکتر خولم په دې کې چې سیخ بندی کې چې کې سیخ بندی کې نو د سیخونو مکتم په ډونر سره کوي نه په دې سره چې دایره رسم کو به مانس کې فیل کو زر سم ډونر خولم ډونر ان سایډ زوی سره کوم صفر کوم بهرنۍ زوی سره کوم مثلا یو لاس ملي یو سنتای مینی سریکا کلیک کا دې په شوای نو ته سریکل شي نو د دې نه استفاده کړئ چې کاڅه داسې خونه شو نو دا مثلا کپی کې اوس بلی کې اسی مثال یم کنه چې نو تاسو داسې طریقې په منظم ډول باندې سري کوي کپی کوي سمه انتظاری ملټیپل سري کوم سلیکټ کوم دلته کپی کوي دلته کپی کوي دا څه شو موږ مثلا په یو مکتب کې سیخ بندی کو دیکھایو دا یو غوره طریقه ده لیکن اکثر خلک چې نه استفاده کوي دا سرکل رسم کې مات کې هیڅ کې دا پروجیکټ هم دروندوي دا هم بیا په کپی کې په ایډیټینګ کې پرینګولو کې نقصان کوي ټی پښ وای یو هیڅ ټول بوته په اور هیڅ کړی وی یو هیڅ چړینګ وی د بل وسړنګ کې بیا بوته سیټینګ کې دا برابرې د ابزون تړینګ وی یعنی ته ټول ډیر وخت ځای کې ډیر ستونز سره مخ کېږي لیکن ځکه چې دا لاندې کوم مشکل نشته په سونو سره لاندې بل ځای کې پیګو بل ځای کې پیګو د مقصد ته پښ وای کله مان کې هیڅ په کپی کې مشکل کې بیا ټول هیڅ سره کپی کې چې په اور دی هیڅ کړی نو مقصد ډونټ نام ته څه په ډیر خځینې کې طریقې راښو استفاده کړئ شو پدار کوم فیل شکلونو کې دایروي شکل چې وی چې مانس کې ډاک وی نو موږ ته باید ډونټ استعمال کړو ډونټ پښ وای بس نه دی بس نه